نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوی اختر پورز بانی خطبہ ویلا بل ای یوم ہادا دا کم ورز دا صحابہ کرام اللہ و رسول عالم اللہ و رسول خب ہوئی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل علیس بیوم النحر دا دلوی اختر ورز دا اغمل آو یا رسول اللہ بیوت فرمائل ای شہر ہادا دا کم میاشتا صحابہ اللہ و رسول خب ہوئی گی خیال داو چکی ریش بن متواری صحابه کرام الله و رسول خپوی السلام علیکم ملګری امیدارم ټول بخیر انت په دې نننی ویډیو کې بزتا تاسو ته د غیبت کول انجام کم خلک غیبت کوي د اخو دا انجام دی کم از کم غیبت د چا مکوي نبی کریم صلی الله علیه و الی و صحابه وسلم په اخرانی خطبه کې دا ویلی تاسو ویني په یو بل حرام دی تاسو عزتونه په یو بل حرام دی تاسو مالونه هم په یو بل حرام دی مکوي د چا غیبت یو امت ساشی دا زمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و سلم خپل پخرانی خطبه کې ویلی یو امت ساشی غیبتونو نه سم علاوهږي نن سبا کډیرم خلکو یو بل پسی به خبرې کوي یو پاسی بل پسی بل پاسی بل پسی د یو بل عزتونو لوټ کول حرام دی بهتان لګول حرام دی نو غیبت د یو بل غیبت کول د یو بل پس خبرې کول نن سبا دغه رواج دی یو په پاسې بل پسې به غیبت کوي بل په پاسې بل پسې به غیبت کوي د دې نه هېڅ فایده نشته خپل آخرت تباه کوئ مه کوئ د چا غیبتونه راځئ ته د شیخ عبدالحمید د دې بیان دا په تاسو واورمه ډېر زبردست ښایسته بیان دی او مخې ته زیاده سے زیاده شیر کې کم خلک غیبت کوي هغې ته دا زما را ویډیو ورسوئ بیا به په دې پسې خبرې کوئ دا ویډیو مکمل وګورئ نبی وتو فرمال علیس ببلد الحرام دا بلد حرام نه دی حرم دا نه دی هغې ویل آ ولې نه دی نو نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یاد کرئ فین دماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام فی یومکم هذا فی شهرکم هذا فی بلدکم هذا الا فلیبلغ الشاهد الغائبا یاد ترے گورے ستاسو وینی پیو بل حرام دی ستاسو عزتون پیو بل بانے حرام دی ستاسو مالون پیو بل بانے حرام دی کم چی حاضر خلقی وی دا غائبینو تورا سوئی آخری خود بکم نبی دا ویلی چی دا یو بل عزت کورے ستاسو لٹ کول حرام دی دا یو بل غیبتون کول حرام دی بہتان لگول حرام دی عیبون لٹول حرام دی دا یو بل دا آخری خود بہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طول امت تے دا پیغام ورکڑ دے نو دا مولانا عبدالحمید بیانو ډیر خیسته زبردست ښکلې بیان یې لکه خلکو ته شیر کړی ولې نن سبا کې ډیر خلک دي د یو بل چا غیبت کوي څوک یو پسې لګی څوک بل پسې لګی زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په خپل آخرانی خطبه کې هم ټول امت ته پیغام ورکړی چې مه کوئ د چا غیبت غیبت نه هیڅ نه کیږي تاسو پاسې یو بل پسې غیبت کوئ د چا نه نقصان مه کوئ کم په فایده کې روان دی هغه پرېږدئ خپل په دغه تاسو د چا غیبت مه کوئ.